پکار دی خدمت کول پکار دی خندا پا غصو غصو شنڈو راوستل پکار دی گڑا بی شل پکار دی گیرے بی ستل پکار دی خان پلاہ تنزم لغاڑ ور کول پکار دی جون پا گول پکار دی خدمت کول پکار دی خدمت کول پکار دی جون پا گول پکار دی خان ویلفیر ارگنائزیشن کا یو طرف تا دا دی سیمی پا بے روزگارا نوجوانانو نظر ساتی نو بل طرف تا دا خیر خیگڑی بے شمار کارونا چی دی دا آگوی پا لاس پاندی کی زنگ سر ڈاکٹر سے موجود ہے ڈاکٹر صاحب دارتا ہوا چی خان ویلفیر ارگنائزیشن کنگ یو طرف تا گورو نو بے روزگارا نوجوانانو لے دا آگوی پا دہلیز با عزت روزگار اور کو بل طرف تا دا خیر خیگڑی بے شمار کارونا کی دی دی کاوش تا پا کم نظر گور جی زخو دا دیر سر آم جی آو خدا چی زمانگ سر عنایت خان صاحب ولاد دی جی زخو اول د دې صفت کول غواړم چې د خپل د بچو د تربیت او پرورش د سګړې ده چې به انتها خلوص ته په دې لکانو کې مینه محبت ته د خپل خلکو سره او خاص کر زمنګ د خاندان سره ډیر زیات کلوز نه زده په پښتونونه باندې روان ده نو زه چې نن د فنکشن نه انوایټ شوم مجي لکه ما وې په دو وجه دي یو خو زمنګ پرسنل تعلق ده ډیر زوړ تعلق ده او د دې درې رونو سره فرمان خان ضیا خان او د عرفان خان سرا زما کے نپاس سدا زما ڈیر عزت کئی زما سر ڈیر امینہ کئی او سوشل ویلفیئر او سوشل ورک یو دسے فیلڈ ہے جو ٹوٹلی اگنورڈ زمنگ دا خاندان او خاص کر زما دا والد صاحب پدے کے ڈیر زیات لاس تے نو دا یو دسے فینومینا دا چا آگے سر منگ ڈیر آگایو نو چا دے درے رنو دا کار دل تا شورو کو نو زه ډیر زیات پراود فیل کوم اما زه به خامخا راځم د فنکشن د پاره تاسو ته پته ده نن سبا د حالات لږ مشکل دي دا ګرانی ډیره زیاته ده آبادی ډیره زیاته شوه ادا خبره موږ په مخه اګنور کوو چې دلته غریبانان څومره دي یتیمانان څومره دي خلکو ته بیسک ضرورتیات څومره دي نو چې د دې دا پروفایل او پورټفولیو ما ولیدا نو دې تقریبا هر سره کور کړی دی جی سوشل ویلفیئر لہٰذا خو زه په یو خبر بار بار دا سٹریس کوم جی چې دا یو ډیر زبردست سٹارټ ته د دې سسٹینبلٹی ضروری ده او سسٹینبلٹی به لوکی کی چې هر چا شرکت دی پکې جی ډاکټر صاحب څنګه وګورو د بلوګرام خاوري که یو طرف ته سیاسی خا پوهان پیدا کړی چې انجنیر عمر فاروق ګولدا یا ضیاء الله خان تاسو څنګه ذکر وکړو نو د دې په نوجوانانو کې هم دا کوالټی ده چې لکه خان ویلفیئر ارګنایزیشن کدا موږ وګورو ینګ ډاکټران دی پکې ینګ نوجوانان دی پکې نو تاسو دا ګڼئ ستاسو سپورټ به د دوی سره د دوی د کامیابۍ لپاره زما به جی مکمل سپورټ دی د دې سره او لکه ما چې کله نن شرکت کوو په دې پروګرام کې زه لږ ایموشنل هم شوم او دا غي وجه دا چې لکه د دې عمرونو ته ګورې کنه جی په دې سټیج کې د لایف شي د خپل زمون پرایورټیز هر چا مختلف دي موږ صرف د خپل ځان سوچ کوو خو چې په دومره کم عمر کې په دې ځواني کې او زرګاو مل لري د دې زینه د خپل خلکو سوچ وکړو نو دا خو زما په خیال یو ډیر لوی کار دی جی مننه جی زما سره انجنیر عمر فاروق موجود دی صوبائی چیرمین د زکات درته وای انجنیر صاحب چې سګور ایستاسو په دهلیز باندې د خان ویلفیئر ارګنایزیشن دی کوششونو ته دی کاوشت بسم الله الرحمن الرحیم ستاسو شکریا ده کوم جی زمونږ په دې سیمه باندې خصوصا زمونږ په دې کلی کې چې خان ویلفیئر کم کردار دی هغه چې کم کار شروع کړی دی جی دا یونیک کار دی جی دین وړاندې دا مونږ نه دی لیدلی جی په سیاسي توګه باندې مونږ ډیر خلک دا کو تعاون کو خلکو سره خو هغه سیاسي دا غیر سیاسی دی بالکل او دا مطلب دا خالص دا غریب او دا کمزوری او دا لاچار او دا ناچار لپاره دی جی از ما دعا دی جی چې الله دې نورم کامیاب کی او بینګ چیرمن پروینشل زکات کونسل زمانه چې څومره کیږي زبدي سره مرسته کوم امداد به سره کوم او کوشش به میدای چې دې زم سپورټ کوم ګوندا دا راته وایي چې استاسو کور چې یو تاریخ لري او بیا ستاسو بچی چې څنګه ډاکټر صاحب ذکر وکړو قابلان دی پوهان دی او په دې پوهیږي چې زما د علاقې غریب کس چې دی دا سپورټ کول غواړي په خپل خو درول غواړي ستاسو د طرفه څه کوششونه دي څومره سپورټ ورته دی ستاسو موږ خو اوس د کور د طرف نه خدای دې الله فضل دې دې مهرباني وا کنه موږ خو په دې په دې کې کې داسې خاص ځانو ما څه وایي د بادشاہ صاحب د والي صاحب د مهرباني نه دا خو سپورټ هم سره ما وچی دې لیدلې ډاکټر صاحب لیدلې او هغه ته ما دا وایي چې خدای لپاره کار کوي باقي دا هر څه پاتې دی او ان شاء الله تعالی چې دا وکړو
چې څومره زمونږ نه کېږي د کلي دپاره د علاقې دپاره. او دویمه خبره دا ده چې هغو ته ما دا ویلي چې د خپل خلق به پېژنګلو کوشش کوي که خوا تاسو بهر ولې نه یې، خو دا به کوشش کوئ چې په دې ځای کې ستاسو خو خپل دي، زمونږ د دې علاقې دي، د هغو سره به تاسو خپل لین دین جاری او ساری ساتي. مننه جی. د خان ویلفیر ارګنایزیشن نن لوی ګیدرینګ چې په هغه کې ستر مشران چې دی هغه موجود وو، او د دې وینا دا ده چې د خان ویلفیر ارګنایزیشن چې دلته کې په علاقه کې څومره غریب نوجوانان دي، هغوی ته به عزت او روزګار ورسره نور اکټیویټیز چې دی په هغه کې به حصار. د کیمرامین حضرت حسین سره سهیل باچا، بلوګرام سوات. کول پکار دی، خدمت کول پکار دی.